د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشه په مکړه دوه تازه لانډو مهمو خبرونو ته. طالبان وایي تیره اونۍ کې کابل کې د جرمونو په تړاو یو نوي کسان نیول شوي. د طالبانو حکومت وایي په کابل کې د تیرې یوې اونۍ په جریان کې یو نوي کسان د بېلابېلو جرمونو په تړاو نیول شوي دي. د کابل امنیې قمندانۍ پرون په یو اعلامیه کې وویل چې دغه کسان په کابل او ولسوالیو کې نیول شوي چې تحقیقات ورڅخه روان دي. پر افغانستان د طالبانو په بیا واکمنېدو سره د اقتصادي رکود د بېوزلۍ او بېکارۍ د پراخېدو له کبله د جرمونو اندازه هم زیاته شوې ده. بلخوا د کابل امنیې قمندانۍ وایي چې په اومه حوزه کې دوې نجونې له انسان تښتونکو ژغورلې دي. د قمندانۍ په یوه ټویټ کې ویلي، دغه نجونې او موټر چلوونکی د کابل له سرای شمالي سیمې تښتول شوی وی. بل لور ته هلمند کې د بوست تصدۍ بیرته خپل فعالیت پیل کړ. هلمند کې تر څو میاشتو ځنډ وروسته د بوست تصدۍ بیرته فعالیت پیل کړ. د بوست تصدۍ لپاره د طالبانو له لورې ټاکل شوی مشر حافظ ارشاد وایي، د دې فابریکې د بیرته فعالیت څخه یې هدف د پنبې کاروبار او کرکیلې ته وده ورکول دي او په وینا یې خلکو ته د کار زمینه برابرول دي. بوست تصدۍ د 150,000 ټنه پنبې د پروسس وړتیا لري. د تیر جمهوري نظام پر مهال په 1999 کال کې دغه مهال د دولت له لورې فعاله شوه چې په دې وروستیو کې بیا د طالبانو د حکومت پراتګ سره بانده شوه. د افغانستان د مالیې وزارت چارواکي وایي سږ کال د پوست تصدۍ 2.6 میلیونه افغانۍ بودیجه لري چې له بزګرانو به تر 4,000 ټنه پورې خامه پنبه وپېري. هلمندي کروانګر د بوست تصدۍ د بیا فعالېدو اقدام څخه خوښ دي او غوښتنه کوي چې یاد فابریکې ته د پاملرنه لا زیاته شي. لیدونکو له غوږ نیونه مننه. ښې چاره